دا یو روز سوال کړی دی، ډیر اهم سوال دی چې د بدل په دې نکاح باندې او د دې په دې مسله باندې موږ پوه وکړه. الجواب، د بدل دې نکاح ته ویلی کیږي الشغار. په عربي کې ورته څه ویلی کیږي؟ شغار. شغار نکاح الشغار په غین سره شغار، او دیت نکاح البدل وموی زواج البدل. شریعت دا قسم نکاح حرام کړی دی ځکه چې په دې کې د زنانه سره ظلم دی. په دې کې د زنانه سره څه دی؟ ظلم دی. او کومه مشرطیا چې الله تعالی در کړی دی د هغې دم قدر ونه کړو. نو د دې د لاسه نکاح د شغار او د بدل د ناروا ده. عبد الله بن عمر رضی الله عنه روایت ته په صحیح مسلم کې دا حدیث دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم لا شغار فی الاسلام، په اسلام کې شغار نشتی، د بدل نکاحونه نشتی. د جابر رضی الله عنه روایت ته دم په صحیح مسلم کې دی، نهى النبی صلی الله علیه وسلم عن الشغار، پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نکاح شغار نه منع کړی ده، د بدل د نکاح نه. چې تاسو پرې ښه پوه شئ زه یې ته لږ وضاحت وکړم. د بدل نکاح د دې درې صورتونه دي. د بدل د نکاح څو صورتونه دي؟ درې. یاد یې کړه، مسله به ته بالکل اسانه شي. یوه، یو سړی دی هغه بل کس ته ووایي چې زه به تاله دا خپله خور درکم یا لور به درکم. صحیح شوه؟ سوخ بعد هغه ورته ووایي زه به تاله دا خپله خور درکم یا به دا لور درکم، یا دې لاړ ویې غوښتو دي، او شرط په منځ کې نه دی ایښودی شوی. خیال هم دې دی مسلې ته کنه، او مهر هم دواړو طرفونو ایښودی دی. نو دا جایز دی او دا نکاح الشغار نه دی. بیا درته ووایم چې پوه شي. یو سړی دی خپله خور یو کس له ورکړه، مهر مقرر شو، هر څه خبره ختمه شو، سوخ بعد لاړ د هغه کس خور وغوښته، بدل شو کنه، د هغه خور دلته شو، دغه هلته شو. خو دوی د خویندې یو بل په شرط نه دي ورکړي، هغه د خور مخکې بولی ده، بیا وروسته د خور ورکړی ده، یا د مخکې بولی هغه وروسته ورکړی ده. نو داسې شو، دا روا دي که ناروا دي؟ دا روا دي، دا جایز دي. دویم صورت داسې جوړیږي چې یو دې بل ته ووایي چې زه به تاله هغه جنۍ درکم چې کومه زما د ولایت لاندې ده، که هغه خور ده، که هغه لور ده، که هغه بل څوک ده، او ته به مال هغه خپله راکې، او مهر به نه ږدو. مهر همدقه شو چې تا مال هغه خپله راکړه او زه به تاله دا خپله درکوم. دا په اتفاق د علماو حرام دي. پوه شوئ که نه؟ دریم صورت دا دی وی زه به تاله خپله خور درکم، ته مال خپله خور راکه او مهر به پکې یي. یعنی په دې کې او پرې دویم صورت کې فرق کوي. ګوره، دویم صورت کې مهر نه و، مهر یې پکې څه ایښودی و؟ وایي دکه مهر شو کنه، زه در خپله خور درکوم ته خپله راکې. دې کې وایي نه، شرط یې کېښو، زه به خپله درکم ته به خپله راکې، مهر به م ورکوو. نو په دې کې د بعضو علماو اختلاف دی. بعض وایي دا په شغار کې نه راځي ځکه چې دوی مهر کېښو. او صحیح خبره دا ده، او هم دا قول شیخ ابن باز رحمه الله غوره کړی دی، او د سعودي عرب چې کوم غټ علما دي، د افتا کمیټي ده، هغوی هم دا قول غوره کړی چې دا هم ناروا دي. ګوره، په صحیح مسلم کې حدیث دی، د ابو هریره رضی الله عنه روایت دی، وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شغار نه منع کړی ده. څه نه؟ د شغار نه. ښه، وایي شغار څه ته وایي؟ غوږ ته کېده. والشغار ان یقول الرجل للرجل زوجني ابنتك ازوجك ابنتي او زوجني اختك وازوجك اختي. ته مالې خپله لور راکړه، زه به تاله خپله لور درکړم. دې کې د مهر څه تذکیره نشته. نو صحیح خبره دا ده که مهر پکې ږدي او که نه ږدي، خو دا نکاح څه ده؟ ناروا ده. تاسو پوه شوئ که نه؟
سوق بدا دري سورتونه ما مختصر بيانك اهو اولين سورت جاي سوجي كي بايكي شرط نيشتي اهو زب تعالی خپل خور در کم یا لور ته مالک پله او مهر بنی دا خو په اتفاق حرام دی مهر بکیدو او صحیح خبر در چې دام حرام دی دغه چلته کا حدیث کی تعریف شو کر چې زب خپل خور کو ته مالک پله کې د مهر څخه تذکره بکی نشته والله اعلم.